अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। اول خو حاجی صاحب ته د بچنګي د کوزدن ډېر مبارکي. بیا تاسو هم ډېر انتظار وکړو، موږ هم وکړو چې یو کس پتلو په زړه کوم څه مې پولی راخته ډېر ګران کاري. او حاجي صاحب ته یوه ټپه ډالۍ چې ستارې د سترګو اشاره وي که د چړو په سکو لار وي را به شمه. دو شعره چې ته مې ارمان زه د ارمان نه یمه، ته په ما ګران زه په تا ګران نه یمه. ای که به مې یو صحت د زړه نه وځې په یو مذهب به مسلمان نه یمه. که به مې یو صحت د زړه نه وځې په یو مذهب به مسلمان نه یم. او فیسبوکي دور دی تعلیم یې ځای ته ورسوو، پرون چا مړي ته لیکلي چې مزې دې وکړې. فیسبوکي دور دی تعلیم یې ځای ته ورسوو، پرون چا مړي ته لیکلي چې مزې دې وکړې. هغه د روډ په اکسیډنټ کې وفات شوی ښکاري، دلته یو بل ظالم لیکلي چې نخرې دې وکړې. چې زمونږ په وطن کې داسې حال دی کلیوالا، صابن د کسا والا او 500 راوالا. زمونږ په وطن کې داسې حال دی کلیوالا، صابن د کسا والا او 500 راوالا. حاجي صاحب د خصوصي د مسافرۍ یو څو شعر ډالۍ چې د بل وطن د انتظاره د خدای وساته، د مسافرو د ازاره د خدای وساته. او که د چا مور مړه وي الله دې جنتونه ورکړي، یا مور زما د زړه د پاره د خدای وساته. بچیا نوم د ویزې ماخله خپل سبق پوره کا، بچیا دلته کې لکاره د خدای وساته. او دغه اته پاڼه کاغذ خو د ځوانۍ دشمن دی، مړه د دغه شین خاماره د خدای وساته. دغه اته پاڼه کاغذ خو د ځوانۍ دشمن دی، مړه د دغه شین خاماره د خدای وساته. کلونه پرېږده و کلونه خو ځواني غرقوي، هلته له یو اختر د ساره د خدای وساته. کلونه پرېږده وه کلونه خو ځواني غرقوي، هلته له یو اختر د ساره د خدای وساته. ضمیره زړه مې د یو زړه سره یو وخت شریکو، نور د شریکې د روزګاره دی خدای وساته. چې ابتدا یې په مولیانو باندې وکړه، په هوټل کې شرابونه خرڅوه. ښه درنه ګناه ده او ښې پیسې پکې دي، د تورسرو وجودونه خرڅوه. ښه درنه ګناه ده ښې پیسې پکې دي، د تورسرو وجودونه خرڅوه. ای شاعره که بیمار شوی او غریب وی بیماری له د شعرونه خرڅوه. ای شاعره که بیمار شوی او غریب وی بیماری له د شعرونه خرڅوه. پښتونخوا د نور روزګار پکې خراب دی، پښتونخوا د کپنونه خرڅوه. پښتونخوا د نور روزګار پکې خراب دی، پښتونخوا د کپنونه خرڅوه. چې تاونه به مې ټول د خپل جانان در نه وباسم، خدای شته دی چې زور د هر ارمان در نه وباسم. او دا ماته چې د سرو شونډو د پاسه رقیب شوی دی، که چېرته په لاس راغلی نو پیزوان در نه وباسم. یا زړه یا لیونی شي څه په ګډو وړو سره، یو یار له دې ورکومه دا پیریان در نه وباسم. او رقیبه په جانان باندې مې دومره پروا نشته، رقیبه خو که ګیر مې کړی نوکان در نه وباسم. رقیبه په جانان باندې مې دومره پروا نشته، رقیبه خو که ګیر مې کړی نوکان در نه وباسم. چې یادونه به مې خیال له راوستل چې کله مړه وه، د مور د خپو تلي مې ښکلول چې کله مړه وه. یادونه به مې خیال له راوستل چې کله مړه وه، د مور د خپو تلي مې ښکلول چې کله مړه وه. او غربت دومره سیوا و چې کفن له پیسې نه وې، دا هر څه مې په زړه باندې لیکل چې کله مړه وه. تربوره خوا دې یخه شوه، تربوره په قلار شوې، تربوره ما ژړل او تا خندل چې کله مړه وه. والله په زندګۍ کې مې په هېڅ شي پروا نه وه، والله خپل ارمانونه مې وجل چې کله مړه وه. یو زه وم یو مې کور و یو مې مور و یو مې خور وه، زما نه زما خور سیوا جړل چې کله مړه وه. ضمیره چې مور مړه شوه کیفیت مې داسې جوړ شو، داغونه به مې لاس له ورکول چې کله مړه وه. د مور د خپو تلي مې ښکلول چې کله مړه وه، یادونه به مې خیال له راوستل چې کله مړه وه. او چې ژوند که بې له تا نه وې نو مړ به وې، مرګ که د خفګانه وې نو مړ به وې. ژوند کې خو مې یو الله ته سترګې دي، رزق که د خانه وې نو مړ به وې. زه په مینه کلکه عقیده ساتم، زه که بې ایمانه وې نو مړ به وې. دا شهید دی مخامخې ویشتی دی، ویشتی که یې د شانه وې نو مړ به وې. او دا خدای 2-3 میاشتو رنځور کړم عشقه د پخوانه وې نو مړ به وې. زه ضمیر د مور په دعا رنګ یمه، بیل که د بابا نه وې نو مړ به وې. چې زه چې د کور نه راوځم زوی مې سلګۍ ونیسي، مسافرۍ لزم خفګان نه مرۍ ونیسي. او مسافري سخته نه ده خو بس دومره ده چې هلته به څوک ماته د مور د لاس ډوډۍ ونیسي. توبه توبه
اور په سړي باندې بلیږي هلته چې کپیلان درنه تنخوا د مزدورۍ ونیسي د حاجي کارونه خراب شوي دي درځمه بس دی د لاکو کار خلک په 10,000 روپۍ ونیسي د حاجي کارونه خراب شوي دي درځمه بس دی د لاکو کار خلک په 10,000 روپۍ ونیسي او مسافرۍ له چې د کلي نه راتلم کپیله د شپې په 3 بجې د کور نه راوتم کپیله ماشوم بچی مې په اوږدو باندې ښکل کړی والله توبه توبه مې د هغې شپې غم کپیله او مور مې په دواړه مخه ښکل کړم ویل الله دې مړ شه لکه ماشوم ورته په خپو کې جړېدم کپیله د کور مېرمنې ته مې وکتل له ځان له غمو د لیوني په شان کوڅې له تلم راتلم کپیله د خان بچی ته له دې سختې نه څه خبرې چې په ایرپورټ کې پی ای ته را ختم کپیله نه مې جامې کړي دي او نه ځان له پیزار اختر لا زما ملګری دي په هر ډول سینګار اختر لا خدایا دا سړی یې ولې په تابوت کې راوړو دې ماشومانو ویل راځي به زمونږ پلار اختر لا خدایا دا سړی یې ولې په تابوت کې راوړو دې ماشومانو ویل راځي به زمونږ پلار اختر لا او چې د مور یې هر ارمان ګلاب په سلګو کې پروت وي ګلاب په پلار یې سپدورو وسوسو کې پروت وي مسافرۍ کې د زړګي الله څوک نه وجني ما اورېدلی دي چې بیا په تلاجو کې پروت وي مرګ شته دا حق دی خو سعودي کې الله څوک نه وجنه بیا یې د کور خلک نسکور په هدیرو کې پروت وي او د مسافر سړي بچی ضمیر خان ښه پېژني جبی په پلار پسې وي ګاټ یې په مرو کې پروت وي د مسافر سړي بچی ضمیر خان ښه پېژني جبی په پلار پسې وي ګاټ یې په مرو کې پروت وي او د دعاګانو یو سله وه چې زما نه لاړه زه مسافر ومه چې مور مې د دنیا نه لاړه پلار مې ویل په زنکدن کې ستا نامه اغسته دا خیرې سلګۍ والې د ارمانه لاړه خور مې ویل لالا اسمان ته به یې سترګې کړلې قسم دی ستا د لاسه مړه د خفګانه لاړه زما مور مړه ده ما پرېږده و دیدن له ځم کپیل ویل لاړ شه خو وې زه د ګورۍ خانه لاړه یارانو ویل ضمیره چغې خوب کې ولې وخې ضمیره چغه دې تر خولې نه تر اسمانه لاړه چې خوب پرېږده تعبیر ته ضرورت نشته سوال نه کوي فقیر ته ضرورت نشته کور کې دې په خپله ابی ځان دم کبار مو زفیر ته ضرورت نشته نوم راته د دغه رقیب ما اخله نور مړی دې خنزیر ته ضرورت نشته او بس چې ته کوهزدن شوې په ګولۍ وله وړی ستا تصویر ته ضرورت نشته صاحب کله چې د شپږو بچو مور شوله نو بیا یې ویل ضمیر ته ضرورت نشته کله چې د شپږو بچو مور شوله بیا یې ویل ضمیر ته ضرورت نشته یو څو شعرونه مې انتخاب کړي دي چې ما پسې ارمان درځي که نه درځي ما پسې ارمان درځي که نه درځي څه ناڅه خفګان درځي که نه درځي د پښتنو قاتله ووایه قبر ته ماران درځي که نه درځي په محلونو کې وډو خلکو ساس کې د باران درځي که نه درځي او هسې نه چې ځان دې بولا کړی وي ټکي د قرآن درځي که نه درځي هسې نه چې ځان دې مولا کړی وي ټکي د قرآن درځي که نه درځي او استادي حال د وطن څنګه دی سکول ته ماشومان درځي که نه درځي استادي حال د وطن څنګه دی سکول ته ماشومان درځي که نه درځي ظاهره اوس سخت وخلی خواله د یاران درځي که نه درځي چې د نوي ژوند د ابتدا نه مې شروع کړې ده ما وینه نه کوله ستا نه مې شروع کړې ده د یوې سختې مې خبر په محبت کې نه کړې زړګیه څومره په اسانه مې شروع کړې ده د غلې قات دی چې غله به راله راکړي که نه مصر ته ځمه د کنعانه مې شروع کړې ده او زه چې اوله سپاره زده کړم نو دم به دې کړم ستاسو د کلي د ملا نه مې شروع کړې ده زه چې اوله سپاره زده کړم نو دم به دې کړم ستاسو د کلي د ملا نه مې شروع کړې ده او زه شرابي نه وم خو ستا د لاسه شومه داسې ما ضمیر نسکل د بېګانه مې شروع کړې ده چې څه خلک یې نه ویني په زړونو پورې سترګې دي شعر له مې راوړي په لفظونو پورې سترګې دي هغې ویل راځه خو ډېر ښکاره کلي ته مه راځه دلته له دې خلکو په سټونو پورې سترګې دي زه د شپې درغلی وم سهار کلی خبرو بیا ګرانې ستا د چم په دیوالونو پورې سترګې دي او سترګې که یې ولیدې زما نو بیا به هېڅ نه وي مړی بس یوازې ستا پرونو پورې سترګې دي هغې ویل ضمیره تا ویلی دی ما واورېدو هغې ویل ضمیره په شعرونو پورې سترګې دي او که شاعري غواړې یاري وکه خبر بشې دی که زړه دې چې مسافري وکه خبر بشې دی سهار په 10 بجې راپاسې ته دې څه خبرې سعودي دوبۍ کې مزدوري وکه خبر بشې دی او ښکلیا خرچه چې درته کمه شي زر ځان خفه کې په خپلو لاسو خودیاړي وکه خبر بشې دی او هغې ویل ضمیره خلک به دې وپېژني چېرته په ما خو شاعري وکه
خبر بشي دي چې خود غرض پلار او زوی شي لور او مور شي خیال صاحب خود غرض پلار او زوی شي لور او مور شي چې لالچ په منځ کې راشي هر څه اور شي د پښتو په معاشره کې چې ډز وشي روغه وکي ګناهګاره پکې خور شي د پښتو په معاشره کې چې ډز وشي روغه وکي ګناهګاره پکې خور شي یو ملا صاحب یو تعویض راله پکار دی چې دا زړه مې د بېننګه یاره تور شي یا ملا صاحب یو تعویض راله پکار دی چې دا زړه مې د بېننګه یاره تور شي په مینت په پردی لور بچي له غواړي بیا یې دښمنه شي چې کله یې انګور شي په مینت په پردی لور بچي له غواړي